Ciao Lirali. خیرا بلی توار دے خوبرا پاسی دما حمزہ ٹیلیفون کڑے دے پتہ نشتے چھ صحیح صاحب دے وی توار دے سس چھ مخی لرات لو تاس تبی خیما ٹیلیفون نہ کے او فرا کو سنا زابیہ مکو کنا پراٹی تو تا دی اوری جو لادا کو نظر ویستے سے پلا واریسو لکه سر جی امتحان دی بس بل ورځ ایگزام دی سټڈی ورځ یو وکړ راځي نا ساتي کله و راځي ولې کان جاله کا چاولی رالی سی پلا ته سوال غواړي ماشاءالله ماشاءالله بس چې چاول کی ځان کړول او رستو مزه کوي بس تاسو پر سټڈی کوي کیمرا پاکول ها نو هر څه ناصافي ناصافي په کې څوک ریسټورنټ په کې مراغه حمزه وای نه ده او زم چې ده یې کنه او بالکل نو ولې ریسټورنټ په ټایم ډېر کړي بس خورا کو شو او د دې ځګنا روان کی ده حمزه یاره مونږ چې روټه خورا سټوډنټ بس پیدا شي په ټایم تاسو کم ځای په ټایم باندې ما ته پته نو او و مې نه لیدای خورا خو دې و خورو چرته بزوم بس په الله خواله زو سره لګ ملاوی کو سره پلانینګ شي کو آصف لا سم چل لے اما او دادا درا دو یو بده کې شربت خټه تیار کسي دا پټېټ یې هو او ګرمي واري او درا دو حمزه ته خپل درې سي بولا نم سکي نو ته ماما باندې نور سس کې ما وی چې د ایملی دا شربت په کوم ځای نه ایملی شربت په کوم ځای کې میډیکل کالج په کې ته ولاړ سره آلو بخارا آلو بخارا ولا دې املی شربت یې موږ کو استا وسیم در روان دي څنګه چې تاسو ته پته شي نه زافیرا غلی او شرط دا خو دی شو هر سړی به خپل وس مطابق هر څه کوي زمانه زافی دا وځي او بوس کې او تاسو ته لګي اسی پلا راغه پکر پکر سدې راوړل لگا بس یې سن زافی کوم ته لند نه نو دا خو ډیر خکارو کو شربت یې راوړل غوډه دي نه پس په موږ ایکسپیکټیشن خلرو دا سن دي خوړل لسار نه یرا واده یو نه خړو نو بیا او ګرمي لګا تر یوګی دی دادا سین دې مخکې مخکې دا سین نه جوس په جوړ ایګرام غړتا بل بچر ته ځو بل کو بتور غړتا ځو ان شاء الله خو هغه اوس د دې سړی دلا سپات دې وي سټډي او ایگزام نو خو سن از کو غون تګیده څه پته نه دی بس اوس دا دې پلان چینج کې دوه ولې دې وای چې چرته وځو ها دادا دې شو دادا خبر وکړو بس څنګه چې پلان د نصابې جوړ شو زموږ په ټیم کې حمزه او حارث شد شو حمزه خو خیر هر ځل بغاوت کوي کنه او په دې ځل نه بغاوت وکړو او حارث خو خیر کوم څه مسله راغله نو هغه یې هلته پاتې شو لازم سره دوه غلې نور تیار شو موږ سره ډېر ټیم برابر شو بس تاسو وینئ چې مخکې څوک دی موږ سره لا پته نشته ده لمن یو دوه کسان پاتې شولو او خله پاک را لید وکاسان نور را کړل ها سلام څوک دل پاتې شو حمزه دل حمزه پاتې شو او حارث پاتې شو څنګه چل چرته بزو زوبا دغه تا مرغزار تا نیلاب دا نیلاب نیلاب دا ستاره زړه ارمان پوره کې نیلاب دا ته بز منتلو نیلاب دنتا انفارچونیټلی پلار باندې کار کیږي اوس دلته ولړ دی ډیسیژن اخلي چې بل چک ولاړ شي اوس پته نشته چې چرته به زوروره چینه ته ولام بوکس چلو کوم ولام بل نکړو دا ته کی شي وی دی
سخت کی شوی دی او پتہ اور تم نشته جو اس پس چل کولاری ماری بند یا سلیمان چرتا بزو کته وڈن جاگی تو دادا چون نه بعد دادا ون دادا ون سوت درک چری کلا غلط دادا نن کم دے انا کوم مته بس د برډن نه خولین دین خطا شو بل زه تراغلو دو کسان مقابله ده چې په بو کې وسوګ ډیر سات دنه نتی رہی 1 2 3 خراب شو او بل وسره وته بغیر د باچان ټول ولامل او دا یو ځوان پک وګه شه د دې زګینه رسخت کیغو کومه خدای سخ کولی راغلو ابره تم وخایو سلیمان خان یو دیګی طرف وسو د خپل طرفه سچل وکای ویزه کورچې په خومه چې به کال وګ کور ته قرش وستا دون لاسرسي په کور کې یو مونږ یو سوی وجوات کې پېته کو زم چې اوس کوډی راځي ته مزه او کلاو سلیمان بیل ورکو تختمه بیل ورکو ستا صورت فیشل ایکسپریشنز سلیمان سویل نه غواړي باچا دل نه بروسه ته خلو مخ کې ګور په سراب نو جتاس ته غواړي سلیمان نه غواړي په دادا باندې زر بزر درې زر سلور در پنځه زر قربان دادا برخه ته وګوره چې راګو شوې وي کنه هې اته راګو شوې دی وې اله کا دادا امر غزار نه راغلو ډیر زیاته مزه وکړه او وس یو بل طرف ته موفکی بو ګورو که سوو جو هغه برته مو خایم کنه وجو بس وسنا الله حافظ دا بیت ده او انویټیشن در طرف سر تاسو ته راتلو باندې ډیر هرکلی کوم او ډیر ډیر مننه پر راتلو باندې بس دلته زمونږ یو ورکوټیشن ایونټ سیمینار پروګرام دی زمونږ د کمپنی ده هغې پروګرام لا سر له انویټیشن ورکړه سر راغله سر ډیر مشکور
تاسو خبر شوی ناسافی ما تا سکسان ملاو شو دا تعروف موتا جانا ده مستر رحمت الله واتی چه کم ده عباس دا غالیگی بود فیزی استاز څنګه چې ماته ستویلو دی اتوار ورځ دا چې سکی کی ټول بتا ست خیمه نه دي سره نن زمونږ نه ساپی وی لاک سر ترس یاوې ډا خپنه شي سر تلانه رسیدلې ڈٹا سر چکم دے خلق چی تو فیزی سیب چکم دے اصلا سپرائٹ ہو سپرائٹ تو ایکو آو نا خو می نظر ماجی دا پارا تو ایکو موائی دا خوالی الیک چا دا نظر نشی